خبرونو سر ټکی د ولسوالۍ نیول جګړې لپاره مخته راتلل نېشنل ګارد سی 130 یونټس مارک میلی وای چې طالبانو له 200 څخه ډېرې ولسوالۍ نیولې دي د درېدو غوښتنه خو جګړې ته زور ورکونه امریکا سفارت له طالبانو غوښتي چې تاوتریخوالي څخه لاس په سر شي جګړې کول ولسوالۍ څخه وتل هلمند ګرمسیر او مارجي ولسوالۍ څخه امنیتي سرتیري وتلي دي هم بشپړ خبرونه د امریکا لوی درستیز مارک میلی وای چې د افغانستان 419 ولسوالۍ څخه 212 ولسوالۍ د طالبانو تر کنټرول لاندې دي د امریکا لوی درستیز خبرداری ورکوي چې د طالبانو وروستیو پرمختګونو ته په کتو سره احتمال شتون لري چې طالبان د پوځي لارې څخه د افغانستان کنټرول ترلاسه کړي که څه هم مارک میلی ویلي د افغانستان امنیتي ځواکونه د هېواد دفاع لپاره لازمې وړتیاوې لري خو طالبانو په وروستیو دوه میاشتو کې خپلو بریدونو ته زیاتوالی ورکړی دی د امریکایي لوړ پوړي جنرال ویلي چې امریکا د افغانستان وضعیت له نږدې څخه څاري او اجازه نه ورکوي دا هېواد یو ځل بیا د نړیوالو ترهګرو ډلو په امن ځاله باندې بدل شي له دې سره بیا په روسیه کې د چین سفیر وایي چې هېواد یې نه غواړي د بهرنیو ځواکونو وتلو نه وروسته افغانستان کې ګډوډي رامنځته شي دی ټینګار کوي چې امریکا باید په دې اړه باندې بیا کتنه وکړي نه باید غیر مسؤولانه توګه له افغانستان څخه بهر شي ممکن چې طالبان د افغانستان کنټرول پلاس کې ونیسي او یا بل سناریو شتون لري زه فکر نه کوم چې وروستۍ لوبه لیکل شوې وي د افغانستان 419 ولسوالیو څخه 212 ولسوالیو مرکزونه پلاس کې لري خو دغه ډله تر اوسه نه ده توانېدلې چې 14 ولایتونو مرکزونو څخه یو مرکز ونیسي امریکا په افغانستان کې د تاوتریخوالي په ډېرېدو اندېښنه ښودلې او د جګړې له ښکېلو لورو څخه په ځانګړې توګه له طالبانو غوښتي چې تاوتریخوالی ودروي یو دایمي اوربند ته غاړه کېږدي په کابل کې د امریکا سفارت په خپره شوې خبرپاڼه کې د افغانستان روان تاوتریخوالي په تړاو اندېښنه ښودل شوې او جګړې په ټولو لورو په ځانګړې ډول پر طالبانو یې غږ کړی چې د یو هر اړخیز اوربند لپاره کار وکړي ژر تر ژره د افغانستان کې تاوتریخوالی پای ته ورسوي په اعلامیه کې د سولې خبرو پر دوام باندې هم ټینګار شوی ویلي چې د افغانستان کشلی یوازې د خبرو له لارې د حل وړ ده په اعلامیه کې له وسلوالو طالبانو غوښتل شوي چې ژر د سولې خبرو ته داخل شي او افغانان د له روان کړاو څخه خلاص کړي امریکا دا غوښتنه داسې مهال کوي چې د افغان دولت وکسیز پلاوی په دوحه کې له طالبانو سره دوه ورځنۍ بحث څخه وروسته هېواد ته راستون شو خو ناسته یې د پام وړ لاسته راوړنه نه درلوده د پاکستان بهرنیو چارو وزیر وایي چې په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر د لور تښتونې په اړه باندې څېړنې وروستي پړاو ته رسېدلې دي شاه محمود قریشي ویلي دي پولیسو په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر لور سلسله علی خیل سره خبرې کړې او هغه ټکسي چلوونکي چې سلسله یې له یو ځای څخه بل ځای ته وړې ده له هغوی څخه هم څېړنې روانې دي قریشي ویلي دي چې وګړیو امنیتي کمرې ویډیوګانې پولیسو ته لاسته ورغلي چې په دې اړه باندې 250 تنو څخه څېړنې پیل شوې دي دا پر اس حال کړی چې په اسلام آباد کې هم د یو پخواني ډیپلومات لور وژل شوې ده د هلمند ولایت ګرمسیر او مارجي ولسوالیو وسلوالو طالبانو نیولې دي د هلمند ولایت ګرمسیر ولسوالۍ څخه تېره ورځ د سختې جګړې وروسته افغان ځواکونو پریښې او د دې ولسوالۍ مرکز او امنیه قمانداني وسلوالو طالبانو لاسته ورغلې ده د ګرمسیر ولسوال و د ګرمسیر ولسوالۍ ولسوال ایوب عمر عمری وایي چې د هوایي ځواک د نه رسېدو له امله ځینې ستونزې رامنځته شوي چې سرتیرو یې شاتګ کړی دی خو د سیمې اوسیدونکي وایي په سیمه کې د وسلوالو طالبانو او افغان امنیتي ځواکونو جسدونه د جګړې په ډګر کې پراته وو چې تېره شپه د سره صلیب یا جسدونه وروړي دي د هلمند امنیه قمندان سمنوال خالد وردګ مني چې له ګرمسیر ولسوالۍ څخه یې تکتیکي شاتګ کړی دی او وایي چې د دې ولسوالۍ بیا نیولو لپاره افغان ځواکونه لاس په کار شوي دي هغه د مارجي ولس ولسوالۍ د پرېښودو په اړه بیا څه نه وایي د امریکا بهرنیو چارو وزارت د سولې بهیر په ګړندیتوب
ټینګار کړی دی. ویلی دی چې افغانستان او طالبانو ترمنځ سیاسي هوکړه باید ترلاسه کړل شي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي چې د افغانستان حکومت او طالبانو ترمنځ لوړ رتبه پلاوي ترمنځ خبرې مثبت ګام دی، خو اړتیا ده چې د سولې لپاره ډیری کارونه ترسره شي. له دې سره شونې ده چې د افغانستان سولې لپاره یو لوړ پوړی پلاوی د خبرو لپاره هم دوهې ته ولاړ شي. د سولې بهیر چټکتیا د افغانستان حکومت او طالبانو ترمنځ د سیاسي هوکړې ترلاسه کولو لپاره د امریکا غوښتنه. د امریکا بهرنیو چارو وزارت د عبدالله عبدالله په مشرۍ له طالبانو سره د پلاوي لیدل یو مثبت ګام بولي، خو د دغو لیدو کاتو پر دوام باندې ټینګار لري. وایي د یوې هوکړې ترلاسه کولو لپاره اړتیا ده څو بهیر چټک او د دواړو خواوو ترمنځ لیدنې په لوړه کچه کې ترسره شي. Were a positive step. دواړه خواوو هوکړه وکړه چې ډیپلوماسي چټک شي. یو مثبت ګام دی، خو ډیر کارونه باید فوري ترسره شي. یوازې ډیپلوماسي د حل لاره ده. موږ د سولې لپاره هڅه ترسره کوو. سیاسي هوکړه باید د سولې بهیر چټکتیا سره ترلاسه شي او موږ دغه کار کوو. ملګرو ملتونو هم له طالبانو سره د عبدالله عبدالله په مشرۍ د دولت پلاوي وروستۍ خبرو څخه هرکلی کړی او د سولې بهیر د چټکتیا غوښتونکی دی. د افغانستان سیاسي رهبران باید د یو او بل منلو سره د شخړې سیاسي حل لارې په لټه کې واوسي. همدا ډول طالبان د جګړې لپاره هیڅ پوځي حل لاره شتون نه لري. د جګړې دوام د ملکي مرګ ژوبلې لامل کیږي. ترسره شوې خبرې مثبتې دي، خو کافي نه وې. اړتیا ده چې دغه څیر بهیر ګړندی شي او افغانستان له سیاسي لارې څخه سولې ته ورسیږي. دشمنان مردم افغانستان به صلح باور ندارند. مبنای رفتار و ارادهشان را خشونت شکل میدهد. توقع مردم این است که دشمنان این کشور از خشونت دست بکشند. لده سره سرچینه یک تلویزیون ته وایي ټاکل شوی ده د دولت له لوري لوړ پوړی بل پلاوی ډېر ژر له طالبانو سره د خبرو دوام لپاره دوهې ته ولاړ شي. د دې سربیره چې د یاد پلاوی د جوړښت او وخت په اړه څه نه وایي. ولما ورځ له طالبانو سره د دولت مرکچی پلاوی یو غړي تایید کړه چې د دوهې په خبرو کې طالبان د وزره بندیانو د خلاصون او د ملګرو ملتونو د بندیزونو نوملړ څخه د دې ډلې د رهبرانو نومونو د لرې کولو غوښتونکي دي. قدرت های بزرگ بر اساس سناریوهای خودشان و نه بر اساس منافع ملت افغانستان سناریو پردازی می کنند و این می تانه بسیار خطرناک باشه برای منافع ملی افغانستان، برای ثبات در افغانستان. در مستقیم مذاکرات چه دقدر په همکاری تنظیم شوی و دی اربند یاد تاوتریخوالی کمخت پاره حکلت سره نشوه. خود دواړه لوري په ګډه اعلامیه کې د سولې خبرو د ګړندي کېدو غوښتونکي شول. له دې سره ولسمشر غني وایي چې وسلوال طالبان د نورو ترهګرو ډلو لکه القاعده، جیش محمد او لشکر طیبه سره ژورې اړیکې لري او غواړي افغانستان د ترهګرو د پټېدو په خوندي ځای باندې بدل کړي. غني ویلي چې د افغانستان امنیتي ځواکونه او عام خلک به هیڅکله طالبانو دغه کار ته اجازه ورنه کړي. ولسمشر غني د کمانډو ځانګړو عملیاتونو قول اردو ته تللی و او هلته یې سرتیرو ته ویلي چې هر ډول ملاتړ ته چې اړتیاوې برابرېږي. د ارادې سرچینې د افغانستان د خپلواکۍ برابري او د سر او د تیرو شلو کلونو د لاسته راوړنو ساتنه باید وشي. ولسمشر غني د افغانستان اوبه او موقعیت هم په خپلو څرګندونو کې یاد کړی دی. هغه ویلي اوبه او ستراتیژیک موقعیت زموږ خپل شوی دی، ځکه د افغانستان دښمنانو اور بل دی او غچ هم په جګړه کې اخلي. غني ویلي چې د حکومت لومړیتوب دا دی چې له دریو نه تر شپږو راتلونکو میاشتو پورې وضعیت کنترول کړي. د هغه په وینا نږدې راتلونکو کې به د افغانستان وضعیت بدل شي. ولسمشر غني دا هم ویلي چې د افغانستان حکومت د سولې ټینګښت لپاره اراده لري، خو په عین حال کې دښمن ته هم نه تسلیمیږي. اینا از مدرسه پاکستانی دستور میگیره، 10,000 نفره از جیش محمد و لشکر طیبه میخواین وارد کنن، القاعده سیاره میخواین باز از خاطرش کل افغانا را تباه کنن. یه واری مونی لیده اسامه بن لادن افغانستان سره چه در لودل؟ خانه ولسمشر حامد کرزی ادعا لري چې امریکا د افغانستان دولت د کمزوري کېدو په لټه کې دی او غواړي چې د سولې جدي خبرونه وړاندې ځینې ولایتونه طالبانو ته په واک کې پرېږدي. کرزی ویلي چې امریکا او پاکستان په افغانستان کې افراطګرایي جوړه کړې ده او دواړه هیوادونه غواړي چې افغانستان کې جګړې دوام پیدا کړي. د زیات جغرافیه نیولو لپاره د طالبان لخوا د هڅو زیاتوالي سره پخوانی ولسمشر مدعي دی.
چې امریکا د افغانستان دولت د کمزوري کېدو په حال کې ده. حامد کرزی ویلی دی چه امریکا غواړي د سولې جدي خبرو څخه مخکې یو شمېر ولایتونه د طالبانو په واک کې ورکړي. نوموړی مدعی دی هغه مهال چې په واک کې و امریکا ورته وړاندیز کړی دوه ولایتونه طالبانو ته وسپاري، خو د ده لخوا رد شو. د امریکا لخوا وړاندیزونه وړاندې شول چې پرېږدي څو ولایتونه د طالبانو کنترول لاندې راشي او وروسته خبرې ترسره شي. ما ورسره مخالفت وکړ. اوس د تیرو څو میاشتو پر مهال وضعیت همدې مسیر ته مخه کړې ده. پخوانی ولسمشر وایي په افغانستان کې سوله نه تامینېږي، مګر دا چې د امریکا او روسیې په ګډون د نړۍ ستر زبرځواکونه او دغه راز د ایران، پاکستان او چین په ګډون د افغانستان ګاونډیان همکاري ونه کړي. پخوانی ولسمشر وایي چې پاکستان او امریکا په افغانستان کې بنسټپالنه رامنځته کړې او دغه دواړه هیوادونه په افغانستان کې د جګړې د دوام مسؤل دي. موږ باور لرو چې امریکا او پاکستان دوه هغه هیوادونه دي چې په افغانستان کې جګړې ته لمن وهي، او هغه بنسټپاله چې نن یې موږ په هیواد کې لرو د پاکستان او امریکا د اړیکو پایله ده، او د سیمې هیوادونو سره له سیاسي سیالیو جلا افغانستان سره رښتینې همکاري وکړي. رفتن پیش طالب ها و یا بردن هیئت جمهوری اسلامی افغانستان به اونجا توسط قطر و پاکستان، اینا ایر مصروف ساختن مردم افغانستان، دولت افغانستان و مطبوعات افغانستان و یک نوابج این سیاسی به طالب ها دادن است و همچنان جهان مصروف ساختن. ورته مهال د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی وایي طالبانو چې د افغانستان په شمال کې زیات سیمې نیولې دي، په منځنۍ آسیا هیوادونو کې د نفوذ لیوالتیا نه لري. هیواد په افغانستان کې د جګړې له دوام څخه ګټه نه وړي او هڅه کوي څو په دې هیواد کې جګړه سیاسي لارې څخه پای ومومي. د کابلوف په خبره طالبان د افغانستان له دولت سره یوې سیاسي هوکړې ته چمتو دي. طالبان د افغانستان دولت سره د یوې سیاسي هوکړې لپاره چمتو دي. دغه ډله چې اوس مهال د افغانستان ستره برخه په واک کې لري، د شخړې سیاسي حل لارې ته ترجیح ورکوي. یاد ډله ګاونډیو هیوادونو ته د نفوذ لیوالتیا نه لري، او حتی له پولې څخه بهر یو مورد تیریدل هم نه ده لرلې. زموږ اندېښنه له نورو ډلو څخه ده چې په افغانستان کې د داعش چتر لاندې فعالیت کوي. طالبان د هغوی قسم خوړلي دښمنان دي. زموږ او زموږ متحدینو له نظره د طالبانو قوت کولی شي یو مثبت عمل واوسي. د وروستیو ورځو پر مهال کابل کې بهرني ډیپلوماټانو د یوې ګډې اعلامیې په ترڅ کې له طالبانو غوښتي چې جګړه ودروي او د یو تلپاتې اوربند لپاره د افغانستان حکومت سره خبرې وکړي. په بادغیس ولایت کې د وروستیو جګړو له امله خلکو ته ډیری زیانونه اوښتي دي. د دې ولایت والي ادعا کوي چې قلعهناو کې د وروستیو جګړو له امله لسګونه هستوګنیز کورونه، هټۍ او ځینې ستر مارکیټونه په دې ښار کې زیانمن شوي دي. خلک هم په دې ولایت کې د جګړې څخه ستړي شوي او د اوربند ټینګېدو غوښتونکي شوي دي. د بادغیس ولایت مرکز قلعهناو، دغه ښار نور د پخوا په څیر وضعیت نه لري، او ځینې برخې د طالبانو او امنیتي ځواکونو ترمنځ د نښتو له امله په ویجاړۍ باندې بدلې شوې دي. دا هم د قلعهناو ښار یو له پلورنځیو څخه دی چې د نښتو پر مهال اور اخیستی او پلورونکو ته یې زرګونه زره امریکایي ډالر زیان رسولی. خیلی دگار خساری از اینا چیزی هم گفته نمیشه که چند دیگه خساره دشته باشه چند ندشته باشه. من تو دیگه سعی میکنم هر چی که بگی اما خساره مردم خیلیه. به خسارهای بسیاری به مردم وارد شده. ولی ولی چیزی گفته نمیتونی که چیکار شده. ولی چی بگیم دیگه. بسیار خساره شده به مردم. مردم ارز خوبه کی بکنه. ورته مهال د قلعهناو ښار پلورونکي له حکومت غواړي چې دوی ته د زیان رسیدو لګښت ورکړي څو وکړی شي بیا ځلې خپل کاروبار پیل کړي. د بادغیس والی ادعا کوي چې د چنګاښ میاشتې 16 نیټې راهیسې د طالبانو بریدونو پر مهال قلعهناو ښار کې لسګونه د استوګنې کورونه او یو شمېر پلورنځي ویجاړ شوي دي.
مقدار خسارات وارده را به اماکن عمومی و خانه های مسکونی و دکان ها نمیفهم چقدر هست، ولی میتونم بگویم که به صدها هزار دلار میرسه، چرا که بر علاوه خانه ها دکان ها یک دو مارکت هم آسیب دیده. قلعه نو کار که در نخطو زیتوالی لعمل لاختر چخه یو ورځ مخکې در بادغیس والی اعلان وکرد چه قومی مشرانو در حکومت او طالبان و منزگری توپ پا پایلا که ترختر و رست پوری پا دی ولایت که اوربند شویده. خود تر دام حالا که لخواه و سر تسری اوربند بانده حکر ندکره. د کابل خار کې د اوبو کموالی لامل شوی چې د دې خار اوسیدونکي هر ورځ څلور نه تر 1500 افغانۍ اوبه واخلي. پلازمین میشتي وایي که چیرې دولت خلکو ته د اوبو رسنې په برخه کې کار ونه کړي، دوی به له مالي ستونزو سره مخامخ شي. د اوبو تنظیم چارو اداره هم ځمکې لاندې 12 متره اوبو د ښکته کېدو څخه خبر ورکړی دی او دې کار په اړه باندې بیا اندېښنه ښکاره کړې ده. د کابل خار له سلګونه ستونزو سره تر ټولو ستر ستونزه هم د اوبو نشتون دی. هغه ستونزه چې شاید د کابل زیات شمېر اوسیدونکي ورسره لاس او ګریوان وي. دلته د درېمې حوزې اړوند کارتی سخي سیمه چې د کابل یو له هغو لسو سیمو څخه ده چې د ځمکې اوبو نشتون سره مخامخ شوې ده. خلک هم اړ دي چې پیسې ورکړي او اوبه ترلاسه کړي. از پیشو کې بود نن دولتي یک مدت یک سه روز بود چهار روز بود میمد، یعنی در حدود یک ماه میشه دو ماه میشه کې در روز هم یک دفعه نمی آید. یک ساعت دو ساعت بسیار بعضی چیز بسیار کم می آید. برق نیست، بی برقی است، مردم مشکلات هوا دارد. در غرون و پلمنو که در وبورسوان پرمختلل سیستم نشتون یو لحق و ننگوانو چخده چه خلق ور سر لاس و گریواندی. نه یک طرف صبح هم می آید، یک پنج دقیقه در دقیقه دیگه تاول نمی آید. دیاد است، مالا می آید لخانه تاونه چه چند بشه گفتیم بالا کریم کاونه برزید. یو شمیر در ټانکرونو په واسطه خلکو ته اوبه ویشي، خو خلک دا د بسنې وړ نه بولي. بل یوه میایه 1200 روپه ما یک ساده او میگیریم، بعض روز هوا است بعض روز نیست. چې مدني اوبه خرڅوي بازار یې ګرم دی. نن الله او نمه چاک میکنن او پایان رفته دیگه می آوی مدنی است که تا میکنیم و این فروشات چکوب تره شده بد نیست. از زمانی که آب کم شده در نلا خیلی کم می آب فروشات ما 20 تا 25 در روز رسیده باشه که ما میتونیم بفروشیم در روز. در اقلیم بدلون در جمعیت جدیدل او همدارنگا پا پلازمینه که در زمکی لانده در اوبو کم والای حق لاملونه دی چې خلک د اوبو کمک سره مخامخ کړي دي. په ټوله کې په کابل کې تر 12 متر پورې د اوبو سطح ښکته تللې چې دا بیا په مختلفو سیمو کې فرق کوي. په خیرخانه کې تر 25 متر پورې د اوبو سطح ښکته تللې، په کارتی چار کې تر 40 متر پورې د اوبو سطح ښکته تللې، همدارنګه په بګرامۍ ولسوالۍ کې بیا تر 60 سانتیو پورې د اوبو سطح ښکته تللې. د اوبو کمښت او وچکالۍ په کرنیزو توکو په ځانګړې توګه د غنمو په تولید کې منفي اغېز پرېښی. علفچرها، چراگاه ها و تپزارها خشکیده و بیشترین چالش مالدارا کمبود علفه و خوراکی حیوانی است. در این زمان کمبود آب و خشکسالی. ولسمشر غنی نن سهار ننګرهار ولایت ته تللی دی. ولسمشر معنی وایي چې ولسمشر غنی نن سهار د یو لوړ پوړي دولتي پلاوی پر ملتیا باندې د ننګرهار ولایت امنیتي وضعیت د ارزونې او همدارنګه 201 سیلاب قل اردو څخه د لیدنې لپاره یاد ولایت ته تللی دی. ولسمشر غنی له دې وړاندې هرات او همدارنګه خوست ولایتونو ته هم سفرونه کړي ول. په هیواد کې کرونا تر اوسه پورې هم د خلکو څخه قرباني اخلي. کاریان هم تر اوسه پورې روغتیایي سپارښتنې جدي توګه نه عملي کوي. روغتیا وزارت وایي که چیرې ښاریان د اختره په ورځو کې روغتیایي سپارښتنې په جدي توګه باندې مراعت نه کړي، یو انساني ناورین به رامنځته شي. ځینې ښاریان هم له خلکو غواړي چې د انساني ناورین د مخنیوي لپاره د سپارښتنې عملي کړي. کرونا هغه ناروغۍ چې لا هم د اختر په ورځو کې له خلکو قرباني اخلي. د کابل ښار په یوه څنډه کې خلک ډله ډله راټول شوي او د روغتیایي سپارښتنو څخه هیڅ خبر نشته. په ښکاره لیدل کیږي چې ډیری دغو خلکو روغتیایي سپارښتنې لکه ټولنیز واټن او له ماسک څخه استفاده نه ده رعایت کړې. له دې ټولو سره سره د لوی اختر په لومړۍ ورځ ډیری حکومتي چارواکو د اختر لمانځه ادا کولو پر مهال نه یوازې چې ماسک څخه استفاده نه ده کړې، حتی لیدل کیږي چې ټولنیز واټن هم په پام کې نه ده نیولی. یو شمیر کسان له خلکو او دولتي چارواکو غواړي چې د لوی اختر په ورځو کې له لیدو کاتو ډډه وکړي او روغتیایي سپارښتنې رعایت کړي.
مقامات عالی رتبه ما هیچ وقت حفظ سیاره را مراعات نمیکنه و برای ما میگه که شما حفظ سیاره را مراعات کنین، فاصله اجتماعی را مراعات نمیکنن. ولی کلی میبینین که اینجا را میبینین که رقص و پایکوبی همه ماکس نداره. ما از مقام دولتی میخوایم که دسترسی به امور چیز ما زندگی ما داشته باشه. ځینې ډاکتران د کرونا ناروغۍ وژونکې بولي او له خلکو هم غواړي چې دغه ناروغي جدي وګڼي. کرونا در حال حاضر در افغانستان هنوز هم به تحت کنټرول نیست، واقعیت ما هنوز هم بیشتر است و ممکن تا یک ماه دیگه کرونا در افغانستان زیر کنټرول بیاید، یعنی به پیک هضمی خود برسه. ورته مهال د عامې روغتیا وزارت خبرداری ورکوي که چیرې خلک روغتیایي سپارښتنې په پام کې ونه نیسي له انساني ناورین سره به مخامخ شي. تک تک هموطنای ما خواهش میکنیم روزهای عید در خانه سپری بکنن، با دوستان و اقاربشان از طریق پیام ها عید مبارکی بکنن. د کووید 19 ناروغۍ له پایله تر اوسه پورې په افغانستان کې د څه باندې 6000 تنو ژوند ترې اخیستی او څه باندې 1,41,000 تنه پرې اخته شوي دي. د جوزجان ولایت سیمه ایزو بنسټونو کې میرمنو ونډې زیاتوالی موندلی دی. په جوزجان ولایت کې چارواکي وایي چې په دې ولایت کې د میرمنو ونډه د تیرو کلونو په پرتله سره 15 سلنه زیاتوالی راغلی دی او په دې برخه کې بیا هم ستونزې شتون لري. په دې ولایت کې میرمنې بیا وایي که چیرې دوی ته ډیری ونډه ورکړل شي نو راتلونکي لپاره کولی شي ښه کارونه هم ترسره کړي. د جوزجان په سیمه ایزه اداره کې د ښځو ونډې د پام وړ زیاتوالی د جوزجان ښځو چارو ریاست کې مسؤلینې وایي په روان کال کې د ملکي خدمتونو په برخه کې د ښځو حضور 3.5 سلنې څخه 8.5 سلنې ته زیاتوالی موندلی دی. په رهبري کې د ښځو ظرفیت لوړوالی د دولت ملاتړ او د جمعي سیالیو ترسره وایي. په دې ولایت کې د ښځو حضور د زیاتوالي له عمده لاملونو څخه یاد شوی دی. با وجود که شرایط خیلی دشوار است، ولی در همچو شرایط دشوار با تدویر برنامه های مختلف خصوصا در قسمت حمایت از نظام، حمایت از نظام جمهوریت، فعلا همهشان مصروف کار هستند و این تا جای قناعت بخش است. یو شمیر هغه ښځې چې دولتي ادارو ته یې لاره موندلې وایي لا هم د سنتي ټولنې ننګونې هغه ستونزې دي چې د ښځو فعال حضور پر وړاندې خنډ جوړوي. با افزایش جنگ ها و نامنی ها در ولایات و ولسوالی ها زنان نگران آینده خود هستند و بعض چالش هایی که در ادارات موجود بود آیسته آیسته به طرف رای حل ما می رفته. استعدادها و توانایی هایی که خانم های جوزجان دارن از او استفاده از زمین بکنیم و مستر خدمت خوبی برای مردم رنجدیده افغانستان و ولایت خود شویم. د ښځو دغه خوشبینی د جګړې زور اخیستو او د ښځو سیاسي راتلونکې په اړه اندېښنو سره یو وخت کې ده. لا روښانه نه ده چې له سولې وروسته حکومت کې به د ښځو سیاسي ځایګه یا ونډه څه ډول وي. ځینې ښاریانو د اختر ورځو رخصتۍ او خوښۍ لمانځلو لپاره تفریحي ځایونو ته تللي وایي چې د سرتیرو د یوې ګډۍ ګلانو پوروړي دي. ځینې ښاریان د اختر سرتیرو د لمانځرو سره د خلکو څخه غواړي چې خپلو سرتیرو څخه ملاتړ وکړي. د پغمان تفریح ځای ته راغلي څو د امنیتي ناخوالو څخه لرې حداقل د یوې ورځې لپاره خپلو دوستانو او کورنیو سره د خوښۍ شیبې تیرې کړي. دا هم د هغو خلکو خوښي چې جګړې او ناامني ته نه وایي. ما فقط از دولت خود از طالبان میخوایم که صلح کنن، آتش بس کنن، آرامی باشه دیمیجا که ما مردم بتونیم که در فضای صلح زندگی آرامی در زندگی کنیم بتونیم. هر شیبه شمیر زیاتیگی خود دوی یواز ده کابل وسیدون که نه بلکه لبیلا بیلا ولایتون سخت ده زای تراغلی دی. ده ننگرهار و غور ولایتون سخت ده زای تراغلی او ده امنیت تینگه که برخه که لامنیتی زوکون سخت ستای نکوی. گلی بسیار خوب و عالی رو برای سرباز وطنمون تقدیم بکنن، چون این سرباز اگر همین سربازها نباشن یعنی محافظت از ما خیلی زیاد واقعا دشوار هست. سوستم دولت سخردی زیاد خوشحاله و مونتر دی نگران تر دی پور راغلی و یعنی به خیر خیر داړه راغلی و هیڅ مشکل نشته لاره کی خدیر یعنی خدمت نیول شوی و ماشومان هم دغه ځای کې د اختر لورز سخه دغه شان خوند اخلي چې ګڼې افغانستان کلونه کېږي امنیت او آرامي تجربه کوي.
یو شمیر نور خلق بیا د ګول او د هیواد بیرغ ورکړي سره نسبی امنیت د امنیتي ځواکونو سرخندنې له امله بولي. آرامش بر کشور هستیم، ولی اگر ضرورت شود و جنگ تحمیلی ادامه پیدا کنه، برمان خواهرانشان اسلحه به دوش گرفته و در میدان جنگ دوش و دوش برادرهای خود استاده هستیم و به جنگ ادامه بدیم. هغه کسان چې دلته راغلي او د اختر له ورځو څخه په ښه توګه لمانځنه کوي، هیله من دي چې په افغانستان کې دایمي سوله تامین شي. د جګړې له ښکېلو خوا غواړي چې 40 کلنه جګړه پای ته ورسوي. له هېواده بهر دا چې ټاکل شوې د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت مرستیاله وینډي شرمن په همدې روانه اونۍ کې د چین ته سفر وکړي، خو دا سفر داسې مهال ترسره کېږي چې د دواړو هېوادونو ترمنځ جنجالونه هم ډېر شوي دي. مېرمن شرمن د بایډن د حکومت تر ټولو جګپوړی چارواکی ده چې چین ته سفر کوي. د امریکا او چین اړیکې د نړۍ تر ټولو مهمې اړیکې دي، خو بشري حقونه او د سایبري امنیت په ګډون ګڼ شمېر مسایل شته چې دواړه هېوادونه تقریبا هره ورځ یو پر بل باندې د انتقاد کولو لپاره کاروي. خو د دغو خړو پړو اړیکو سره سره بیا د بهرنیو چارو د وزارت مرستیاله چین ته ځي وکتل شي آیا ډیپلوماسي به وکړی شي او که نه. د چین او امریکا د اړیکو د ښه والي لپاره به څه ترسره کړي؟ چین ته د دې امریکایي جګپوړي چارواکي د سفر په هکله بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې ویل شوي چې د سفر موخه د چین د خلق جمهوریت سره د امریکا د ګټو پر مخ بیولو او ارزښتونو په هکله ډانګ پیلي سره خبرې اترې کول دي. دا مهال کې د چین او همدارنګه د امریکا ترمنځ اړیکې ډیر ستونزمن حالت کې دي. د دې مهال خبرونه همدومره ولملتیا مو نړۍ مننه.